یار زما چشمانا یار زما چشمانا را پورتا کړه هنر کال دی غشي د مجګانا غشي د مجګانا نن خخم په زګر کال دی یار زما چشمانا یار زما چشمانا را پورتا کړه هنر کال دی غشي د مجګانا غشي د مجګانا نن خخم په زګر کال یارا شزار بورا کړه یت ګلونو په چمن ګرځا اورا شزار بورا کړه د ګلونو په چمن ګرځا یارا شزار بورا کړه د ګلونو په چمن ګرځا یا شیر الگفتار دے سر شیر الگفتار دے بلبلان باپ رے اختر کال دے یار زمان ہو اللہ یار زمان اللہ ہو اللہ ہو اللہ خوشی دامت گان اللہ خوشی دامت گان اللہ ہو اللہ گھر کانے اللہ یار زمان چشمان یار زمان چشمان خوشی دامت گان خوشی دامت گان نن خخم باز گر کان یا سخت ورځ یادېږي اے مومن دا حساب کتاب او سخت ورځ یادېږي یہ مومن دا حساب کتاب یا سخت ورځ یادېږي اے مومن دا حساب کتاب قاضی چې پاکلاشي قاضی چې پاکلاشي شفاعت با پیغمبر کاندې یار زمان هو الله یار زمان هو الله هو الله هو الله خوشی دامت گان الله خوشی دامت گان الله الله یار زمان چشمان یار زمان چشمان خوشی دامت گان خوشی دامت گان نن خخم باز گر یا سیالی د جمال عالم نشتا په دنیا باندې او سیالی دا جمال عالم نشتا په دنیا باندې یا سیالی دا جمال عالم نشتا په دنیا باندې دی آخر زمانہ دی آخر زمانہ مومنان باپ رے اختر کاندے یار زمان ہو اللہ یار اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ خوشی دامت گان اللہ خوشی دامت گان اللہ ہو اللہ ہو اللہ یار زمان چشمان یار زمان چشمان خوشی دامت گان خوشی دامت گان خخم باز گر کان یزا محمدی الخلقا مومن اہل ایمان یمان محمد خلقا مومن اہل ایمان ما یزا محمد الخلقا مومن اہل ایمان ما زید مومنانو زید مومنانو جنتنا مولا ورکاندے یار زمان چشمان یار زمان چشمان اللہ خوشی دامت گان خوشی دامت گان اللہ
یار زما دشمن یار زما دشمن راپورته قولرکانی غشی دا مزگان غشی دا مزگان خخم بازگر کاندے